دا ډیر تاریخي ټیسن دی دا جوړ سوی زموږ د سپینجر ګله کوله د انګریز په وخت کې دی په خپل خمه په یاد نه دی دغه دوی وایي چې په 1921 کې دا جوړ سوی دی بال سوی دی بیا ته 1906 اتیا پورې چلېدل کې ده دا معامله زه خو نو زموږ هم بیا په یاد ولیدل کې وو زما نوم شیر محمد دی زه د ګل محمد زوی یم زما پلار دلته په ریلوی کې نوکري وه زما پیدایښت دلې سوی دی دا کان میتری ټیشن دی ډیر مشهور ټیشن دی ریل ګاډۍ خو دلته راتلله سامانونه پخوا خو ګاډیانې وشی نه وو دا مالونه سامانونه به ګرد کې راتله له دوی خوا زه بیا بیا کوره مړلی نو ګاډۍ چې هم خاص معلوم نه وو مازدیګر به هم راتله د شپې به هم راتله کله کله به سهار وختي راله پخوا خو نیستۍ وې ډېر مالونه نه وو اصل له مسلم باغه د ګاډۍ دا کورم راپورته کاوه بل شی ډېر نه وو دا پټاټې ویوړلې که به سیب وو هغه بې وړه خو کم کم وو په هغه وخت کې ډېر نه وو وسایل یو شی نه وو یوه به سواري ګاډۍ وه یوه به مال ګاډۍ وو کله به سواري ګاډۍ راله کله به مال ګاډۍ راله ګاډۍ به راله دلته نو خلکو به سواریان به کښې وو داسې وخت هم راغلی دی دا ګاډۍ دلته په ساه وسوه په واوره کې دا سواریان دا خلک دا ګرد د ژوب په لټکل هم په کښې وو د اووه شپې دلته له موږ سره وکې زموږ خپله پلار مالدار هم وو دا زموږ هلته ډېر غټ مقام باغ په ځای کې اسکول په دا کې له موږ سره اووه شپې وکې دا ګاډۍ دلته په ساه وه زما پلار دا خلک تر له ترول وار کور ته یې خپل وړه زدانې هم ورسره وې په ځمي ودرېده واوره وه دا به 1905 وو یا به 1955 وو به دغه وینې زه وم کوچنی په دا ټیم دغه ځایه د ټکټو صاحب هغه کړکیه بنده چې ده سړی به له دوی خوا ورته ولاړو لا خوا به دغه ټکټ ورکاوه هغه وچ په خټو بنده دا د ټکټ ځای نو دلته به خلک رال دغه وټل وو زما پلار د اکا و زوی ته مور کړو یو کوپ چای به چای کې کولې بس ګاډۍ والا به هم کولې ګاډۍ به یوه ولاړه ژوب له هلته به وه بیا به بله پسې ورله ګاډۍ به له کښې چې به راختله د کان ته اډې پورې به انجل دوې وې یوې نه سوای راخځولی دا چړای وو دلته چې به راله دا انجل به برته بیا چې ولاړه دورې ګاډۍ به دغه شوه سوه بس بیا تله اوس خو دا ګاډۍ موږ در وځي څلور ګاډیانې لوډولی شو ویل دا مالونه رسوي خپل ځای له پر وخت باندې کرایې بیا کمې وې اوس خو موږ وروره مالونه ډېر شو ګاډۍ ورکه شو دا زموږ دپاره ډېر غټ وسایل وو اوس ډېر حکومتونه ولاړ رال ډېر پر وګرځېد په 2000 کې یا په اته کې پټلۍ لا هم شروع شوه کار هم پر شروع شو بیا بېرته ځله ورک شو نو موږ ته پته نه ولګېده چې د چا سازښت کې اوس خراب یې کړ زما نوم چې دی محمد ایاز دی او زما نوکري چې ده هغه په ریلوی کې ده دا خو د کان میتزی سټېشن دی او په دې کې چې ماسټر چې به کښېناستي ټلیفون دی د ټلیفانه ځای دی د ټلیفانه کمره دی او دا د ټکټ ځای هم ولی د دې خونې سامان چې دی هغه دا ستا کته کاغذاتو ته دغه پورې محفوظه پروت دی هر څه چې څه ماری دی هغه بند ده او چې بل دغه دی هغه بند دی هغه خلاص شوي نه دي او دا ریکارډو نه دي دا چا خپل ریکارډ دی سټېشن ماسټر دلته ناست وو دغه مېز د کورسیانې دا سامان پروت دی دا یې لینونه دي دا یې دغه د نقشه ده او دا یې چابیان دي ورته دړه ځینې او دغه ګنچیانې دي چې کوم وخت تلیفون به کوي دا د دوی درس رجسټران چې دي هغه د لې دړه ځینې هسپتال غیر دغه درس دړه ځي او د او د ډاکټرۍ غه د تلولو غه دی یا د راتلولو غه یي دا خو لنټینو نه دي دا چې دی دا دا والا دا چې دی دا د سنګل والا دی سنګل نه په سنګل کې به لګېدل هو دا چې دی دا بیا په دا په ګنټو کې لګېدل چې ګنټې نه دي ګنټې کې چې بتۍ لګېږي نو هغه بیا دا کښو به بیا به لګېدلی یي دا خو د سټېشن ماسټر د کور والا ځای دی دا په دا کې بس دغه یو دا سینګار بکس دغه پکې پروت دی یو دا مېز دی یو دا لوټۍ دی دا مخکې او پخوا والا لوټۍ دی دا شیان دي زیاته کې او دا چې دی دا یو باتروم دی دا زما نوم محمد کیسر خان دی او زه ډایرکټر ټوریزم بلوچستان یم کاڼ مترزی ریلوی سټیشن سی دی
دا د ایشیا تر ټولو لوړ ریلوی سټیشن په یو وخت کې اوس خو غس ختم شولی دا ډسکنټینیو کې دا ریلوی سټیشن په دې غوندې ریل نه ځي خو د حکومت بلوچستان اسپیشلی د چیف منسٹر صاحب دا خواهش وو چې دا کان مې تر ځای موږ په خپل اصل کنډیشن کې ریسټور کړو او د ټورسٹ اٹریکشن پوائنٹس جوړ کړو. حکومت بلوچستان په دغه مت کې هغه تقریبا 100 ملیون روپیز یشی دی په دغه کې به پارک جوړیږي او کم دا نور سی کم ریلوی سټیشن خپل آفیسز دي هغه به ریسټور کیږي او دغه رنګه به یو څه نور سي دا پکنیک دپاره یا خلک ټور دپاره راځي هغو دپاره د خوراک چشک دپاره بیا هوټل وغیرہ یا ټاک شاپس وغیرہ دا رنګه جوړ سي